سلامونه خر اغلاس او هرکله مونږ د مشل قمر کلیوالی ژوند تر ګرځیدلو مشل قمر خپل پزړپوري خسته کله لري د کلیوالی ژوند پاړه تاسو ته خسته ویډیو جوړوم خپل ویډیو وګورئ زموږ سره پاتې شئ ملتیا مو کوي Allez, j'ai le temps, je vais te dire que tu es là. Je vais te dire que tu es là. Je vais te dire que tu es là. Je vais دا ته پاس خو مالونه دي ورته ورسه اوس وی او دلته نو ولا کو په کوم دلته وزده د خشاوه کوم اوس وی کو ما
That's a Russian Mashan Razi Daksina Maksuna Dasala Koli. Sahala Harid de Kari.
Zavam da na kocha jo. Ah! How I bless. Zela garaka tuarte ya. سلامونه بیا هم خراغلاس مشال کمر پزړپوري کلیوالی ژوند خسته خپل ویډیو تاسو ولیدله هله د شساس د خوښي وړ ګرځیدلې بي د نورو پزړپورو خسته ویډیوګان لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ ممرینی خان کې کاږئ مونږ ته اجازه راکړئ لوی علامه عمل خو وخت